ما صاحب الله نوم دی سمر باغ غوړی باندې اوسیدونکی ما زه روغ رمټو ما سعودي عرب ته به تلمه خو په سعودي عرب کې مې مزدوري کوله د هغې نه پس بیا هلته کې راپرېوتمه راوغورځېدمه په 2018 کې راته د سپاینل کارټ انجر وشوه د هغې نه بیا راغلم کلي ته زمونږ دا کلی داسې کلی دی چې لکه ټول غرونه دي که نه دلته کې بازارونه مړه نه ډېر لرې دي ما څه نور روزګار دلته کې نشو کولی او زه بې روزګار وم او دلته کې مې بچي و ښځه مې وه د هغې نه بعد بیا زه خبر شوم د صدا فاونډیشن د طرفه چې ما ته پیغام کله راغی بیا ما له هغوی سره خپل درخواستونه جمع کړل او زما حالات هغوی هر څه ولیدو بیا خو زما درخواست منظور کړو ما له روزګار شروع کړو تاسې وینئ الحمدلله په دې کې و زه زما روزګار چلیږي روزګار مې دی پکې زما خواله اوس خلک راځي او زه په دې دوکان کې مصروفه شوی یم زما نه دغه مزدوري خپله ټوله یار ده او شکر دی ګزاره پکې کی خپلو بچو له پکې بس رزق دی ګټوي پکې صدا فاونډیشن له دې الله پاک ترقي ورکړي نوره هم ځکه چې موږ له روزګار شروع کوو انشاءالله چې د نورو کوم معذوره کسان دي چې دې له روزګار شروع او زما معذوره کسانو ته ټولو ته دا خواست دی چې مهرباني وکړي او د چا چې روزګار نه وي نو هغه دې د صدا فاونډیشن سره خپل تعارف وکړي او پرمونه یې جمع کړي چې هغه روزګار شروع شي.